د خوب نبی صلی الله علیه و آله وسلم ارشاد مبارک ته چې څوک چې دا غواړي چې د الله تعالی سره د ملاقات خا پر رضا او خوشاله وشي نو د له پکار د چې په ما په کثرت درود پاک وي. درود شریف وایي: اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد و بارک وسلم و صلی علی. او اوس خاص کوم د مختصر نتخانه د پاره سیف الله عادل او اسد الله مدنی ته چې راشي او مدح خواني وکړي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. صدق الله Bye.
احمد مختار لا يباد سبا احمد مختار لو يا بعد سبا